زینا مریض چرته بلخ ولې ګولا په خبر ته لګولا اسلام آباد ته لګو هغه ورځ اوس کافی حد رسول الله لاړل د ډېر اسماعیل خان ټول ازمکه و زره 326 مربع کیلومتر دا چې پکې اکثر سیمه آباد ده په کال 1904 اتیا د جرنل محمد ضیاءل حق د چشمه رائټ بینک کینال افتتاح وکړه چې لامل په سیمه کې سبز انقلاب راغو سی آر بی سی کینال تکمیل وروستا شاو خاص سلور لکا اکڑا زمکا آبادا شوا او د کرواندګرو د مهنت او کوشش لامل ډېر اسماعیل خان اوس د ملک د چینی غنمو وریزو او تیلو ضرورت پورا کوي په دغه سیمه کې اوس د چینی سلور میلیونه هم کار کوي چې پکې په زرګونو کسان خپل ځان روزی ګټي بلکې بهراني هیوادونو ته هم برآمد کیږي کچر ته په آینده کې د ګملزام ډیم او لفټ کینال منصوبه سر ته ورسول شي نو خیبر پختونخوا په د سرات په حق لا خود کفیله شي گندم زیاده ہے گندم اور گنا چاول بھی ہے کبھی کبھی کہیں کہیں جگہ پر ایسا ہے چاول بھی ہوتا ہے مطلب اعلیٰ کے اعلیٰ سے اعلیٰ زمینیں جتنی بھی ہیں وہاں پر جو ہے نا یہ چیزیں پیداوار ہوتی ہے سبزی بھی ہوتی ہے پھل فروٹ مطلب یہ ہیں چھوٹے موٹے جتنے بھی ہیں لوگوں نے اپنے وہ بنائے ہوئے ہیں فارم دیہی خان کو چلانے کے لیے زراعت کا بہت بڑا ہاتھ ہے دیہی خان اب جہاں پر تقریباً دیہی خان کی جو زراعت ہے یہ آپ خود وہ کریں کہ کتنی چار ملیں ادھر لگی ہوئی ہیں چار شوگر ملیں لگی ہوئی ہیں کسی شہر میں اتنی نہیں ہے جتنی ہے یہ زراعت کا کمال ہے کہ لوگ اتنے محنتی لوگ ہیں ہمارے ڈی اے خان کی اتنی محنت کر رہے ہیں اتنی یوگ کر رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ جو ہے نا کہاں سے کہاں پہنچ رہے ہیں ڈیرے اسماعیل خان دا دریائے سندھ دا تہذیب برخا دا ڈیرے اسماعیل خان خپل والی وجہ دے زائی پر لرگو باندے کار تا کاشیکاری یا جندری ورتا ویلی شی چکو ملکی او بارانی ملکونو کے خپل شناخت لری دلتا پکلیوالو سیمو او خار کے دننا گنش میر دا سے کورنے موجود دی چلو سو نسلو سخا لیاد فن سرا تڑلی دی دے ہنر سرا تڑلی خلق وائی چی دا غفن دا ہندوانو وقت نہ ہم زوڑ دے یہ اس کو کارونگ کا کام یا کٹور کا کام بھی کہتے ہیں نقشکاری کا کام بھی کہتے ہیں لکڑی پر نقشکاری کرتے ہیں اور زار کے ساتھ ایک چیز بنا کر اس کے اوپر نقش کر کے پھر یہ پھول نکالتے ہیں یہ کام جو ہے نا ہمارا آبا و اجداد سے ہو رہا ہے یہ میزیں بنتے ہیں اس میں پلیٹیں بنتی ہیں ٹیبل لیمپ بنتا ہے گلدان بنتے ہیں اور جیولری بکس وغیرہ بنتے ہیں اس میں یہ سارا سامان میرے پاس یہ پڑا ہے یہ نقش کاری کا کام ہے ڈیرے کا یہ بہت مشہور ہے یہ عرصہ دراز سے یہ آ رہا ہے سینکڑوں سالوں سے یہ مشہور ہے ہمارا کام یہ چائنیز والے آتے تھے چائنیز والے لے جاتے تھے فارنر آتے تھے انگریز وغیرہ وہ لے جاتے تھے بہت جگہ جاتا تھا سامان ہمارا یہ ڈیرے کا بہت مشہور تھا د خاورې نه لوخي کودی جوړول هم د دې سیمې پخوانی هنر را روان دی د دې هنرمندانو ته کمهار ویلې شي او دغه کمهار په کلیوالو سیمو کې د خاورې نه لوښو جوړولو دغه فن د نسلونو نه را روان دی او د دې د معاش یوه لویه ذریعه ګرځېدلې له خاورې نه بیلابیل سیزونه لکه منګي تنور ګلدان کولر د خوراک څخه لوښي جوړولی شي جو گھڑې بنانے کا فن ہے یہ کمہار کہلاتے ہیں جو گھڑوں کو بناتے ہیں یا مٹی کے اور بھی برتن بناتے ہیں اپنے چاک پہ یہ فن تو اتنا ہی اس سے جڑا ہوا ہے جتنی دریا سندھ کی تاریخ ہے اتنا ہی قدیم ہے یہ فن یہ گھڑے بنانے کا ڈیرے اسماعیل خان کے کیوش میر سیزونا منفرد دی نو بلخوا دا مصوری پا فن کے ہم یو مقام لری دا دے سیمے مصورانو دا پاکستان پا مختلف خارونو لکہ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پیخور، فیصل آباد، کوئٹہ، ملتان او یوش میر خارونو کے دخپل فن نمائش کرے او پا دے فن کے ایوارڈونا ہم اخیستی شوی دی تردے دما دا ڈیرے اسماعیل خان مصورانو 15 ایوارڈونا اخیستی شوی دی تو ایسے اس حوالے سے ہمارے ہاں ڈی اے خان کے اندر تقریباً کوئی 3 ڈزن یعنی کہ 36 کے قریب فرسٹ پرائسز بھی ہیں سیکنڈ پرائسز بھی ہیں گولڈ میڈلز بھی ہیں میرے پاس اتفاق سے
या मेरी मतलब है खुशकिस्मती से या मेरी मेहनतों के, मैंने 18 अवार्ड्स विन किए हैं। डेरा इस्माइल ख़ान आर्ट के हिसाब से आर्ट करने वालों के लिए इंतहाई खूबसूरत जगह है। हाँ, ये अलग बात है कि डेरा इस्माइल ख़ान में आर्ट की पज़ीराई किसी सूरत में मौजूद नहीं है। सुहानल वादा डेरा इस्माइल ख़ान मशहूर खुंदवर उमजेदार सौगात है। دسی غړو شودو اومیواجاتونه تیار کړی شوی دغه سوهان الوان یوازې پاکستان بلکې بار ملکی هوادونه کو هم یو خپل پہچان لري ډیر اسماعیل خان ته راتلونکي میلمانه چې کله هم خپل کورونو ته ځي نو دغه حلوا ضرور وړي او ځایي خلک چې کله د ملک نورو خارونو ته خپلو رشتہ دارانو یا ملګرو ته ځي نو دغه حلوا ورته ډالۍ کوي د حلوې جوړولو والا کاریګران هم د دې معیار ساتلو لپاره بادام، خشخاش، گرے، اخروٹ، پیستہ او نور یو شمیر قسمونو کې دغه حلوا جوړوي او گاگ د خپل خوخه حلوا اخلي د مینې او خلوص نه ډک دغه سوغات خپل خپلوانو او ملګرو ته پیش کولې شي دا سه مشهور ده کې یو د کلر ده سونی کلر ده دویم کوم ځای کې د شپې تا کال نه پس د پارټیشن اول شروع شوی ده او د ډیرا سوغات جا ٹولے پاکستان چے دی او مغرب چے یورپ چے کنیڈا چے دی ہر قسم نا اول نمبر دی ڈا دے مارکیٹ دے حلوہ دالے دے مشہور دی دے تقریبا لس قسم دی حلوے دے دا سے اخروٹ بادام دے کوکونیٹ دے خسخاس دے او بل دے کما غوڑی نا بغیر دے وی آئی پی قسم حلوے دے آگا چے غون دا آگا دے بادام کھاجو او بال آغا ما سارا دال شوگر فری جوڑا ہو آغا مریضان دے پارا دے پورے دے سے مشہور دا کولے تال کے دشوربے او روٹے نا جوڑ کرے شوے دے رشتہ پا عربی کے سورید او دڑیر اسماعیل خان خلق ورطا صوبات او پختو کے ورطا پینڈا وائلے شی دا خیبر پختونخوا مہمان آوازا خلق دی سوغات یا ڈش پا لڑکے خ علم لری چکلا ہم ڈیر اسماعیل خان تا ملگری یا ملمان راشی نو دا دوی ڈنبے فرمائش صوبات وی صوبت د چرګ ګډ بیزه او غوینې غوښې نه جوړولې کیږي غوښه په مختلفو دیسی مسالو کې پخلی نه پس د دې شوربا په یو تال کې په نری او چوکلې روټې باندې واچولې شي او دغه صوبت سلاد او چټنې سره میلمانو ته پیش کړي شي د صوبت یا پینډې دا خوبی دی چې د میلمانو لپاره کور ته هم وړلې کیږي په یو وخت باندې د شپږ او اتو تنو باندې خوړلې کیږي ڈیرا اسماعیل خان کے دامان او کلاچی صوبت زنگڑے حیثیت لری بڑی خان سے تاسو ته پتہ ده چې دا خبره ډیره مشهور ده چې څنګه د ډی خان الوه مشهور ده څنګه د ډکی کجوره مشهور دي دا چې د ډی خان صوبت مشهور ده نو په دې وجه باندې موږ دا خبره ډی خان ته کله نه راغله ده اوس خو شکر الحمدلله ډی خان دې موږ ورونه دي ټول دیروال دا په دې خبره چې موږ سره شامل شو چې کوم هوټل ته درومې پار هوټل چې صوبت تا نو دا خبره خاص کار دی موږ دیاتونه میلمانه راځي ل کورونا راوځو ملګری وو لکه څنګه چې تاسو یونو چې پاش دوله څوارلس مل ملګری سره جوړ شو نو راځو موږ بیا دلته د صحبت پروګرام جوړ کو زکه خو ماشاءالله زه خو چې چا چې کړه دی وره ایور چا ټیسټ کړه دا ته چې موږ پېښور ته تلی وو اوس دلته مخته پروګرام او پېښور شي نو لږه الته خلکو دا صفات کولای چې د ډی خان صحبت هیڅ چرته دے تر زنگ یوش میر کلتوری لوبے ہم ڈیرا اسماعیل خان لنور سیمو نا غورا کرے دلتا اکثرا پکلو کے دا کشتی لوبے تر سرا کی گی چپکے پا زرگونو خلق گڑون کدی دا کشتی بر سیرا کبڈی یا کوڈی دا ڈیرا اسماعیل خان زوانانو پزڑ پورے لوبا دا رسا کشی، نیزابازی، وزنو چتول، خکار اغا لوبی دی چی ڈیرا اسماعیل خان خلق اکثرا پکے مصروفیو د دغو کلتوري لوبو په ش ډول تر سره کولو لپاره هر کال یو شمیر میلې منعقد کیږي چې پکې میلا اسپان و میوا شاہ میلا شاہ اجمل او میلا کالو کلندر شامل دي یہ ساری جتنی میں آپ کو گیمز بتا رہا ہوں یہ یہاں کی قدیم ترین یہ کھیل ہیں یہ سب جبکہ یہ جو دودہ ہے یا میلا ہے اس کا گراؤنڈ بہت وسیع ہوتا ہے جتنا وہ چاہے دوڑ سکتا ہے اس کے ساتھ اور کون کون سے گیم ہاں اس کے علاوہ بس یہ ایک علیحدہ گیم ہے اس کے علاوہ پھر کشتی ہے کشتی جو ہے یہ تو آپ سب کو معلوم ہے لیکن جہاں دیسی کشتی ہوتی ہے فری سٹائل کشتی نہیں ہوتی یعنی ایک دفعہ اگر وہ آدمی دوسرا پہلوان ایک آدمی کو چت گرا دیتا ہے تو بس کشتی ختم ہو جاتی ہے ادھر ہی اس کے علاوہ وزن اٹھانے کا مقابلہ ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ ایک آدمی پتھر کو اٹھاتا ہے وہ اپنے جسم کے کسی حصے کو ٹچ نہیں کرنے دیتا پتھر کو اور اپنے دونوں ہاتھوں پہ اس کو کھڑا کر لیتا ہے
اس کو پتھر اٹھانے کا مقابلہ کہتے ہیں. اس کے علاوہ یہ کلائی پکڑنے اور زور لگانے کا مقابلہ ہوتا ہے. اس کو جہاں کی مقامی جو زبان ہے سرائکی میں گسنی کہتے ہیں, گسنی پکڑنا یعنی کلائی پکڑنا. تو وہ دو آدمی ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں اور وہ پھر ایک آدمی کلائی کو پکڑتا ہے, دوسرا آدمی اس کو زور اور اس کے ساتھ چھڑانے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ مقابلہ اس طرح ہوتا ہے. ڈیرہ اسماعیل خان کے دسیر و تفریح مختلف مقامات تھی. دریائے سندھ غاڑا چې د ډیرہ اسماعیل خان په خولا او تفریح لپاره یو ځانګړې نوم لري. دریائے سندھ لا شیر دریا او نیلاب هم ورته ویل شي. دغه دریاب د چشمه په مقام باندې ډیرہ اسماعیل خان سره ملاویږي او دې خار لپاره یو تاریخی حیثیت جوړ شوی دی. د ډیرہ اسماعیل خان خلق سیر و تفریح لپاره اباسین غاړې ته رخ کوي. دې ځای دوی مختلف خوراکونو نه خوند اخلي او د گرمی په ورځو کې د سیمې خلک د لامبلو نه هم مزه اخلي. نو دلته چې کوم دا انټرټینمنټ یا د ناستو یا د ټایم پاس کولو یا دلته مطلب دی تلګ را تلګ په دې ډی خان کې بس دا دریاب دی. دریا سیند غاړه ده. هر سړی کا مزدور دی کا سټوډنټ دی کا غریب دی کا امیر دی نو کوشش به کوي چې مازدیګرې زه د دې سیند په غاړه ترکم. او خاص کر دا جمعې ورځ خدا سي چې دا دلتا خلقو کے دام شعور دا جدا اختر ورز بند شماری رشم سوائی عرص کس تقریبا دا ٹنک سخا پیزو سخا دا نجدو چی کم زیون دی دا مونگا پختانو یا دا لوکل خلق دی دا با کوشش کئی چی دلتا با زان رسی دیر لوی کردار دی ڈیئی خان پخولا کے دا دریا باو چی نی نو ڈیئی خان اسم ندی مین زیدہ دی دلتا مطلب دی عرص رای رازی فیملی هم رازی خر ٹیمپا کے پاس شی او دا ښه زبردست سیند دی. سړی دلته ودرې کینی اوس هم طبیعت پکې اول شي. لامبل ته هم خلک راځي, هغې هم سیزن دی. بر هم مطلب دی ځایونه د نلکې ملکې لګېدلي دي. اکثر خلک راځي, دا ماشومان لوی هم ګرمي چې کله دلته چونکې سخته ګرمي پرې وځي انتهایي شدت سره یي. نو بس دا دریاب داسې یي چې زه وایم چې مازدیګر نه واخله تر ماسخوتنه برې دا آبادي. د ډیرہ اسماعیل خان خپلوالا د خپل کلتور تهذیب او شایستګۍ له وجې ده. ډیرہ اسماعیل خان هم یو ځانګړی کلتور لري. ډیرہ اسماعیل خان د موسیقي په میدان کې هم ځانګړی سندرغاړي لري. دلته د سرایکی ترڅنګ یو شمیر د پښتو سندرغاړي هم د خپل فن مظاهره کوي. په سیمایي سندرغاړو پښتو ژبې او شاعري هم اثرات اچولي او اکثر سرایکی سندرغاړي پښتو کې سندرې وایي.